ویلکم جی ویلکم ټو مروت ریچ فود اینڈ لایف چرنګ ټول شی ان شاء الله چې شبایو دا ګورو چې مکئی چرګوټي دا زبله غلی شوري سبا من المره هتلای د یخ تکلی چې مر وخت بس باکلی چې دور زبردست موسمي ماشاء الله وټامین ډي ته وشوره خوان کوي دا ګورو دا مې دروش د سیندا هغه مې فراک پیژندو گاگرای بس سیده گاگرای ورور می وای زوین چې کابایا چې شوریا بایا چې وته دا خو د خراب کړو دا د چوله ما هلا دور په 1700 ګرندل د خالي برانډډ سوټ خیر بس ورونو سره بچ کې هغه خو دا واسه زوکې نه دا زران مشول نن شي په خې دای په خاطر سبزی میکس سبزی واو زبردست ناس مزدار په خاطر دا ماشاء الله زوین چې زوته پوخ کو اچار وته جوړ کا اچار بسی سبزی بسی اوای کوکوړه په خو سب ساگ په خو سب سبچی استا وړل خان کې بس داس جوړو دیتا اچار دی باندې ډون دکنه فی الحال دا مې واخیستل گاجر دا مې شی مزدار بس چې صفاسی گاجر مرچوال صرف جوړو ځکه چې مزدار لګیږي نور مشوال نه خوري پیازونه دا مې صفا کټ کړی ګمینځله برابر اوس په دایو منټ وې شو اول چې نرمې سي مات خدا سي مزدار لګي خو بس مشکور ول دلش کې داسې بوډاګي وند دي توبه وای چې نرمه چار مزدار لګي بهر حال دا مې دلته چېشله لاوس په دالش کې یو منټ تی ول وبو چې شوم بیا یې چړو دا ګورو چې کله مې داسې وچنول اوس په داسې مزدار چې وبټولې ونل لاړې ونی نیدلې دی باندې به زه بیا سر کاچوم خو دلته ته جوړو مثاله اول می دا سوفتایز یعنی کلوو زیرا امیتی دانه اکلونجی دا چلو شیونه دا می دا سکشلی مکس کړل او ری بوجواله هغه کهیجی اسو کدار لسلا تیترا دا ګور دا می دا سي وټه کون چې کړل شکی وس په حاصله مثاله د ژوونه روست کې بلش ډیر ټویسټ هوجي په هایره ده به نه په خو دا ګور اول اوس په دې هغه شاونه گاجر باندې می واچول سرکا چې کومه مثال مې ورته ټکاوله هغه به په واچو چې زیر واخلم دا لاړه هغه مثال چې جوړ مې کړه ومې ټکاوله دا لږ زه ورچوم آیله وړي الږ سرتل ټول وایي چې ډېر سرتل دی نه به ډېر سمیل کوي زه خو ته سرتل ډېر مزدار خو بهرحال بیا مې راچوله سره مرچ سرتل غوړي سره مرچ دا چې لږ کې ګرم سي بیا مې راچوله هلدي کورکمند کورکمند پته راسته خو موږ ته ټرمریک پاوډر توبه اچھا دا مې بیا اوس ډایرکټ په ایغه گاجر واچول بس داس لل اچار تیار او هو مانه خو یو شای ورسو چې دی وایری دانه بس دا مې مالګه پچنه وایری دانه بیا اوس تسری کونش کې غړو چې تور لږ غړو چې بیا تاسو بیا وایری دانه هلدی کورکمند ګډه وتسر کو دا مې په ور واچول بیا دوباره ګورو بس دا ورش بس به یو رنګ سي مکس بیا کو وایری دانو سره بدنش کې اچار خوان ډیر کې مزدار دا ګورو فلن فاین زبردست اچار برچ تر هتر وخواجو دا ګورو پر سره مش په خوچ شای وایرو سبي وایرو وال ساگ وایری پیزندو سرسو کا ساگ واو اچھا پیس چې کړه سره سره اوس مې د مې کزن په حیزینه په هما صرف اچار جوړ دي شه نن بز صرف اچار جوړو ځکه چې وای چې ته مکه موږ زر کوم مړې خورو تیاروي لیټ کې چې ته وایو دی باندې وخت توبه اچھا ټما کله چې وړي سرسل بای دنیا او جوړ واچو بچاله شته بیا ټماټر مالګه مرچ او سبي رچیدا ساگ آی وته شوړي دی اولنه بس ما تر ته چې ته ویډیو تکا پښتن مرته کو وته نه وخت کې موږ زر خورو وږي یو سبا مر ټیم ده سبا مر ټیم خو بس ماشاءالله اوس دینه بعد جوړي ډوډۍ را کاکوړه راجو اچھا کاکوړه جوړای چرنګي جوړای ما ته پته نسته دا ټیکنیک په ځاوال ورته جوړم وای چې تشکاریا کا دا مې کزن دا بل کزن سړای راغلا دا لا بار ملک نه اوې کزن دا تر زوی مې تیرا ته جوړای کاکوړه زه چرګ ته څور کوم دا لم دکړه اسه طریقې باندې موږ مروت ول کو کوړی دا سیدا ما ته نه راځي دا سي دا ګورو زبردست طریقې سره کښله جوړای مزدار دا ګورو ماته شی وای چې داسې په هوا دا تیر نه ګرم کړی دا صفا
اوس پاچوي پاس دا داڼه ګورو ډېر زبردستې طریقې سره پخوي لکه اوریجنل چې څرنګه پخېږي چې دا this is called real technique a real method of cookery ښه دا مزداره وه زه خو نه امپرس یم تاسو ته مزداره ولګېدله که نه طریقه خلک په دغسې کې داسې پخوي خو ما ته پته نشته for me it's a new thing ګورو دا اوس په بل مخ واړه هغه مې ونریالې کړه دا مانه چې کیمرې چې نیسي ده خیر دا ګورو دا تاسو ته اوس پته ولګوي چې موږ کچن ولې ګندي دا ګورو داسې پختن پکېږي دا به داشتن خلان دی وایي چې به هر وخت صفا کړه چې کندي چې تورې شي نه صفا چوک نه شورې پته نسته به کوم کړي ما خو دا صفا کړه چې رنده توبه دا ګورو دا په بل مخ اوس په واړه واه ډېر نه ته صفا کړه زبردست دا بهترین تیار سا دا سبزی مکس سبزی وسره ساگ ماش پاخه دی اچار جوړ کړی مې دي دا ګورو دا مزدار دي کنه بهترین چټنی واو دا سره سلل اچار از جنی مدار پاتی رنه جانت جوړو پنا ککوړای زلش کې بدا جوړو دا مې ګورو تو تپال دا مې تیر نه صفاده خو سي په دې پندې ورچاون دا سي سیر ډایرکټ ری چې به ته ګورو ځکه چې نه بدا سي مزدار کو جوړ سي دا مې تیر نه نشکی ته وړه کړاو سه پورچاون دا چې غوړی پرچ نه وای توبه ډېر مې دې نشکی به پاچو تاسو به ډېر ما پاچو دا ګورو دا ټیکنیک مزدار اوس لږ دلته په سماو پلاسو شه بس دا زجان ته پخول که مزدار پخسا که خراب پخسا انشاءالله مزدار پخیش دور خو بیوز شان ستادی شو مزدار بهترین خو تاسو به دست پخو شه هغه څه که پخوای سو خو هغه لږ کې ډېر ستړی غواړي زه خو تاسو ته پته چې جان بچارې نه خلاصو انشاءالله ماشاءالله الحمدلله دا ګورو بس اوس دا زجان ته پخو خالي ګوشي زه بیا خورم زه دا ټول نه څه خو مطلب دا ده چې که خراب پخسا بیا زه خورم که روح پخسا او مزدار پخسا ګورو زبردستش به نور غوړي په واچو دور مزدار ده بس آخو ډیر مزدار تاسو دا مزدار لګیدي که دا مزدار د ما ولکه تر لیوال مو آخو ټیکنیک په تاسو ته به ښه لګېږي ځکه خو ما ته خو دا مزدار ځکه لګېږي دا ما پوه کړم اوکې جزاک الله حافظ موږ مړی خورو